بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په تیر کلاس کې د آبجیکټ اورینټډ چې کوم فیچرز دی په هغه فیچر کې یو فیچر وکړو چې یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې مونږ په د پروګرامینګ لینګویج کې ورته آبجیکټ یو مونږ یو آبجیکټ په فنکشن کال کې از ا پیرامیټر څرنګه پاس کالی شو نو مونږ په تیر اگزامپل کې وکړو. په دغه اگزامپل کې ورسره یو شی ایډیشن بلم کو چې په پیرامیټر کې آبجیکټ به څرنګه پاس کوو ورسره چې کله اپریشن وشي یا کلکولیشن وشي په دغه کې مونږ څه شي اپریشن وکړلو ایډیشن هم وکړو کنه د دوه آبجیکټ ولا چې کله اپریشن وشي او هغه اپریټډ ویلیو که تاسو خلکو کو په ځکه کې ولا ما یو آبجیکټ ته وندغه ټایپ ولا جوړ کړو ټوټل په نامه باندې په هغه ټوټل کې به مونږ ډیټا اچاله نو دا آبجیکټ به زه واپس ریټرن کوم چې کوم ځای نقل شوی وي. نو مطلب دا چې ګوره دلته تاسو جنرال سینټیکس ځان په پوه کې مو سره یو آبجیکټ دی چې هر څه نامه ده ایکس واي زیډ هر څه نامه ده ایکس واي زیډ دا یو آبجیکټ دی یو بل آبجیکټ دی دا مو سره فار ایگزامپل اے بی سی دی په دغه دوه آبجیکټ باندې زه اپریشن کم څه اپریشن په کم فی الحال په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې مونږ په ایډیشن اپریشن کو په دغه دواړه آبجیکټ باندې د ایډیشن نه به مونږ سره څه شی راشي یو ریزلټنټ آبجیکټ پر راشي کنه یو ریزلټنټ آبجیکټ چې په کوم ځای کې راشي اوس د اپریشن د ایډ لپاره مونږ څه شی کړی یو ممبر فنکشن هم یوز کړی دی هغه مینګ فنکشن له مونږ څه نامه ورکړی ایډ نامه ورکړی ده دا ایډ څه شی کی دا ایډ اصل کې ایډیشن کې د دوه آبجیکټ والا کلم چې زه ایډ فنکشن کال کوم دا به زه په یو آبجیکټ سره کال کوم نو په آبجیکټ 1 کې زه څه شی لیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ایکس واي زیډ دا یو آبجیکټ 1 دی په دغه سره به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم چې ایډ او ایډ نه بعد به زه څه شی ولیکم دلته به یو بل آبجیکټ ولیکم اے بی سی. اوس په دغه کیس کې په تیر کیس کې مونږ دا کار کړی وو خو دلته مونږ څه کړی وو چې په کوم ځای کې دا ایډ فنکشن ډیفاین دی فار ایگزامپل دلته به زه راشم د دغه ډیفینیشن پارټ لا په تیر کې مې ورته لیکم او په دغه کې ډیفرنټ ورته لیکم په تیر فنکشن کې مونږ سره دا څه وو ریټرن ټایپ دلته د لکه څرنګه دا وایډ دی دا وایډ دی داسې مونږ سره د څه شي چې د کوم د ایډ فنکشن او ایډ ټایپ ریټرن ټایپ هم څه وایډ وو کني دلته په د ایگزامپل کې وګورئ ګوره زه به ډیکلریشن لراشم دلته تاسو کتای شو څه دی وایډ کنه نو اوس په دغه دواړو کې څه ډیفرنٹ شولو دلته ریټرن ویلیو ما سره څه دی یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی کنه مطلب دا چې تاسو ته ما وویل اوس دستی په جنرال سینټیکس کې چې دلته چې نشته وي د کنسټرکټر او د ډسټرکټر نه علاوه ته به وایډ لیکي او چې شته وي چې کوم ټایپ وي ته به وما ټایپ ولیکي. اوس په دغه کیس کې مونږ په دغه کیس کې شته یوزر ډیفاینډ دا یوزر ډیفاینډ کوم قسم دی مطلب دا چې دلته د کوم ریزلټنټ آبجیکټ راځي دا به د کوم ټایپ دا به د اندغه ټایپ وي کنه ګوره دغه ټایپ څه دی دغه ټایپ ته مو سره ټریول دغه ټایپ څه دی دغه مو سره ټریول دغه چې کوم د ریزلټنټ راغی دغه ټایپ په څه شی وي دا به ټریول وي نو دلته موږ سره ریزلټنټ چې کوم دی ټریول او مقصد مې دا دی چې دلته دا دوا چې کوم دی دغه کې به مو سره چې کوم کیلومتر دی ورسره هارز دی خبرې نه دلته چې کوم کیلومتر دی ورسره دا هار دی دلته چې کوم فنکشن دی مو سره څه شی انپوټ فنکشن دی انپوټ فنکشن نه علاوه دلته شو فنکشن دی دلته کنسټرکټر فنکشن دی دلته ایډ دی دلته مو سره یو انپوټ فنکشن دی دغه نه علاوه دلته مو سره یو شو فنکشن دی دلته یو کنسټرکټر دی ډیفالت ایډ فنکشن دی. اوس چې کوم دلته مو سره د ریزلټ ما وخت چې مو کوم په تیر ایگزامپل کې وو مو دوه آبجیکټ جوړ کړي یو مې شی لیکلی او مای په نامه او یو مې د یور په نامه باندې دا دوه آبجیکټ وو او د دواړو ټیبل ټایپ مو سره څه او ټیبل وو اوس په دغه دواړو سره دریم نمبر آبجیکټ زه څه جوړ کم زه به ټوټل جوړ کم څلا ځکه چې دلته مو سره په دغه فنکشن کال او په تیر کې به فرق دا وي چې دلته به زه ایکوال سټیټمنټ لیکم ایکوال سټیټمنټ دلته به مو سره د دغه په بیس باندې څه راځي یو کمپلیټ آبجیکټ پر راځي د کوم کلاس والا د ټریول کلاس والا هغه ټریول کلاس آبجیکټ چې راشي نو اب صرف او صرف سیو کېدای شي په آبجیکټ کې په ویریبل د ټریول کلاس کې نو دلته مو څه جوړ کړی ټوټل یو ټریول کلاس ویریبل ما جوړ کړی او دلته چې کوم آبجیکټ راشي نو هغه آبجیکټ په اساین شي مو سره څه شي تا نو زه بیا د ټوټل په ترو باندې څه اوس په ټوټل کې به انټرنلی مو سره څه وي ډیټا به وي فنکشن به وي په ډیټا کې به کیلومتر کې به څه راشي دلته چې دا کوم ټوټل کیلومتر دی په هار کې به څه راشي چې دا کوم ټوټل هارز دی مطلب دا د آبجیکټ او د آبجیکټ چې کوم کیلومتر دی دا به سره سم شي دا دواړه به سره سم شي دا سم ویلیو به مو سره دلته راشي او دلته به راشي
نو دلته موږ که ډاینامیکلی انپوټ کوو نو انپوټ باندې مخستای شو په دوزه کې به زه دا فنکشن نه کال کم بلکې زه به څه کال کم په ټوټل سره به کال کم شو فنکشن چې شو فنکشن کال کم نو په شو باندې به څه وشي دا ټوټل چې کوم کیلومتر دی دا به پرینټ کی ورسره چې دا کوم ټوټل آرز دی دا به پرینټ کی. اوس دلته وګورو ګوره دا اولنې خبره ده چې مو سره دا سیګنیچر دی. اوس که په دغه سیګنیچر کې زه دلته تاسو ته جنرالایز فارم د دغه سیګنیچر ولیکم. جنرالایز فارم کې څه هر فنکشن چې کله وي نو وخت کې به یو ریټرن ټایپ وي چې نارمل فنکشن وي که نه وي نو ایټلیست وایډ به وي. دلته ما وایډ نه لیکلی بلکې ما څه لیکلی یو ریټرن ټایپ مې لیکلی. اوس دا ریټرن ټایپ موږ سره بلټین هم کېدی شي دا یوزر ډیفاین هم کېدی شي. په دغه کیس کې دی موږ سره یوزر ډیفاین دی. اوس یوزر ډیفاین او په بلټین کې څه فرق دی؟ ګوره بلټین صرف ډیټا وي یوزر ډیفاین ډیټا پلس فنکشن وي. په دغه کې نه دا آبجیکټ دی دا فنکشن هم پکې ټول دي که نه. مطلب دا چې دا دغه نه کاپي کوي نه صرف ډیټا کاپي کوي بلکې دا فنکشن هم ورسره کاپي کوي ځکه دا پکې ډیفرنٹ دی. بیا موږ سره څه شی د فنکشن نیم دی. ای فنکشن نیم الریډي موږ سره ګیون دی ایډ دی. بیا دلته پیرامیټر لیست کې نشته ویلیو کې دی شي بلینک وایډ هم لیکلی شي لکه موږ په انټیجر کې لیکو او بلټین ټایپ هم کېدی شي لکه په ملټیپل ایگزامپلز کې موږ وکتل یوزر ډیفاین هم کېدی شي. اوس دلته موږ سره ډیټا شته دی چې شته څه شي کوم قسم ډیټا موږ ورته پیرامیټر یایو. اوس دا پیرامیټر نارمل ډیټا نه بلکې دا به ذات خود څه شی ده دا یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ آبجیکټ دی. نو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ آبجیکټ کې موږ لیکلی دی. زه به دلته واپس راشم ګوره بیا موږ سره دا خو ډیکلریشن شول دغه ډیفاین کېدل د څلور قسمه فنکشن دي. دا ممبر فنکشن دي پبلک ممبر فنکشن دي د ټریول کلاس. یو کنسټرکټر دی دا سپیشلایز فنکشن دی. څه سپیشلایز دی؟ پهله نخ که موږ سره ریټرن ټایپ نشته. دویمه د کلاس نامه او د فنکشن نامه سیمه ده. بیا موږ سره کنسټرکټر کې اوورلوډډ کنسټرکټر اوورراید کنسټرکټر دا کوم یو دی؟ دا موږ سره ډیفالټ اوورراید کنسټرکټر دی. اوورراید کنسټرکټر موږ څه شي ته یایو چې په کوم کې د دغه لیکلی شوی کوډ موږ په خپله ولیکو. نو اوس موږ دلته څه شی کړی دی په ټریول کلاس له به راشو موږ دغه ته څه وویل چې دا اوورراید ډیفالټ کنسټرکټر دی. اوورلوډ مو ونه ویل. په اوورلوډ او په اوورراید کې فرق دا دی چې کله دلته تاسو سره یو فنکشن ملټیپل ټایم راشي سیم نامه ډیفرنٹ سیګنیچر اخته موږ فنکشن اوورلوډینګ یایو. اب هم وکړو چا څرنګې وي په همدغه کنسټرکټر په کیس کې بیرته شی هم وښوم. نو دلته ما څه شی وکړلو فار ایگزامپل ما دا کوډ په خپله ولیکلو که نه دغه مو څه شی وکړلو کیلومیټر انیشلی چې کله آبجیکټ جوړ شي که مطلب دا چې کنسټرکټر به ما سره درې وړو د پوران کال شي درې وړه کال شي نو کیلومیټر او هر چونکې انټیجر ټایپ ویریبل دی دا انیشلی ما په دغه درې وړو لوکیشن کې څه شی واچوله 0 0 دلته هم 0 0 او دلته به هم څه شي 0 0 دا څه له درې وړه ځکه چې درې آبجیکټ دي درې وړه آبجیکټ په درې پورې کنسټرکټر کال کوي. کنسټرکټر موږ سره په څه شي کال کیږي په آبجیکټ که نه. په تیر ایگزامپل کې موږ وکتل موږ به د آبجیکټ ارې واخسته او نن هم پکې صرف میسیج لیکلی و نو هغه عمومره پرې به څه شی کېدو هغه کنسټرکټر فنکشن به کال شولو. دلته به دا کنسټرکټر څو پرې کال کیږي په دغه کیس کې به درې پرې کال کیږي. څه ځکه چې ما درې پرې آبجیکټ ډیکلیئر کړي. خو بیا موږ سره څه شی دی یو انپوټ فنکشن دی. انپوټ فنکشن عموما ریټرن ټایپ شولو کلاس نامه شوه سکوپ ریزولوشن اپریټر شولو ای فنکشن نامه شوه. انټرنلی دا په موږ څه شی کو دوه ویریبل دي د دواړو ویریبل د ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره موږ څه کړی انپوټ فنکشن جوړ کړی. بیا شو فنکشن باندې موږ څه کړی دا دواړه ویریبل چې کوم دي دا ویریبل موږ ډسپلی کړي. که فار ایگزامپل دلته څه شی لیکي دلته ورسره لیکي چې کیلومیټر ان او دلته بیا بل سټیټمنټ پسې لیکي په ډبل کوډ کې دلته ورسره هارز لیکي نو دا هم ورسره راشي. دا به زه څه کوم زه به کمپایل کوم چې دا چینج پکې راشي. کمپایل مې کړلو بهرحال لاندې به راشم. بیا موږ سره څه شی دا اوس که دغه فنکشن ته وګورئ په دغه فنکشن او په نارمل په نورو فنکشن کې فرق و. دلته به موږ څه لیکلو دلته جنرل سینټیکس څه ریټرن ټایپ. اوس د دغه ریټرن ټایپ څه شی دی یا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کوم یو دی د کوم کلاس ډیټا به ریټرن کوي د ټریول کلاس آبجیکټ په ریټرن کوي. نو دلته ما په ریټرن ټایپ کې ځکه ټریول ولیکلو دغه کوم کلاس فنکشن دی دا د ټریول کلاس فنکشن دی او دا فنکشن به ذات خود په څه نامه باندې دی په ایډ باندې دی. اوس دا په پیرامیټر کې یو ویلیو راوړي چې کوم ځای نه کال کیږي نو هغه ویلیو د کوم ټایپ راوړي عام د همدغه ټریول ټایپ ویلیو راوړي. اوس دلته ما انټرنلی څه وکړلو ما د ټریول کلاس ځکه چې زه به وروستو دا ټي ریټرن کوم دا ټي څه دی دا یو آبجیکټ دی که نه. ګوره دا ما سره څه شی دلته ما لوکل آبجیکټ ډیکلریشن وکړلو. په دغه آبجیکټ ډیکلریشن کې څه وشو په
په میموري کې یو لیبل میموري جوړه شو چې لیبل په ټي ولګېدو په دغه ټي کې کیلومیټر ویریبل هم جوړ شو آر هم جوړ شو ورسره چې څومره فنکشن دي هم جوړ شول اوس زه څه شی کوم زه په دغه ټي کې چې کوم کیلومیټر دی دا انیشلایز کوم د کوم نه د کیلومیټر چې په کوم ویریبل سره کال شوی د هغه کیلومیټر پلس چې کوم په پیرامیټر کې راغلی د هغه ویریبل کیلومیټر نه دا دواړه سره سم کا او په دغه ټي کې واچوه بیا د دغه ټي چې کوم انټرنل ویریبل دی د ایچ آر والا مطلب د هارز والا دا انیشلایز کا د کوم ویریبل نه چې په کوم سره کال شوی دی کوم یو فنکشن د ایډ فنکشن مطلب د ایډ فنکشن نه مخکې په ډاټ اپریټډ تو یو آبجیکټ لیکلی په هغه کې هار کې څه ډیټا ده هغه ډیټا جمع کا په کوم سره چې کوم په د فنکشن په پیرامیټر کې تو کوم آبجیکټ لیکلی دی که تو اوس هر یو آبجیکټ لیکلی وي نو په هغه کې چې کوم آرز دی هغه واخله او جمع یې کا او دلته مو ساین کړلو مخکې مونږ څه کړی دلته هم ډایرکټ پرنټ کړی او دلته مو څه وکړلو لاست سټیټمنټ چې مونږ ته دلته کلیر دی چې دلته به لاست سټیټمنټ ریټرن وي نو مو ریټرن لاست سټیټمنټ څه ولیکلو ټي او دا ټیچ شی دی دا ټریول ټایپ ویریبل دی که نه او دا دلته هم ټریول دی مطلب دا مو سره سیمیلریټي ده اوس که دلته مو دا ټي یو یوزر ډیفاین نه بلکې یو جنرلایز بل یو ویریبل جوړ کړی وای نو دا به مو سره څه شی وای دا به مو سره مس میچ ایرر به راکالی ځکه چې مو سره دلته مو لیکلی چې دا به یو یوزر ډیفاین آبجیکټ ریټرن کوي چې په هغه کې به نه صرف ډیټا وي بلکې فنکشن به هم پکې وي اوس که دلته ریټرن شي دلته به واپس راشو چې کوم ځای له کال شوی دی ګوره مو دلته اولنی چې کوم آبجیکټ دی دا مې انیشلایز کړو یو ډیټا مې شو کړله دویم ویریبل مې پس انپوټ سره انیشلایز کړو ا ډیټا مې شو کړله دلته مو څه کړی مو د ټریول کلاس یو آبجیکټ جوړ کړلو هغه مې څه نام ورکړه ټوټل څه ځکه چې په صرف ډیټا خو نه ده که نه فنکشن هم دي نو دا ډیټا او فنکشن به په یو داسې آبجیکټ کې سټور کېدی شي چې دا کیپیبلیټي پکې وي او دا په دغه ټوټل ویریبل کې شته ځکه چې دغه ټولو ټایپ سیم دي چې سیم دي نو دلته مو څه کړی مای دا فنکشن دی چې کوم دی هغه ویریبل دی هغه آبجیکټ دی چې دغه ډیټا به ډایرکټلی اکسیسیبلی په ایډ فنکشن کې په مای سره مو څه وکړلو په ډاټ اپریټر باندې ایډ فنکشن کال کړلو په دغه کې چې کوم کیلومیټر دی ا جمع کړه دغه کیلومیټر سره په دغه کې چې کوم آر دی ا جمع کړه دغه سره کوم ځای کې جمع کړل په ایډ فنکشن کې دننه چې کله جمع کې الته مې انټرنلی په یو بل آبجیکټس کې جوړ کړل اغه لم ټی ما ور کړو ټی دلته موږ را واپس کړلو نو دلته په دغه ټوټل کې څه شی ساين شو ټی نو دوزه نه زه څه کوم ټوټل ټریول از فالو دلته به زه څه ولیکم دا میسج دلته مو څه کړی اوس مونږ وی چې په ټوټل کې به څه وي یو ځنه راو شو فنکشن هم پکې شته کنه نو چې په دغه ټوټل کې نه کوم ویریبل دی امو ته څه کا ډسپلی کا ګوره دلته کنسپچولی زون په کلیر کې که فور ایگزامپل په دغه کې صرف ډیټا وای نو دا فنکشن به نه کال کېدی کنه دلته مو څه وکړلو مو یو ټوټل د ټریول کلاس یو ویریبل جوړ کړو ټوټل مونږ څه وویل چې په دغه کې ډیټا او فنکشن دواړه هم شته دی ډیټا هم شته او فنکشن هم شته کوم قسم فنکشن شته دی چې څومره ممبر فنکشن هم دی اوس ممبر کې څه دی کنسټرکټر فنکشن دی په دغه باندې به څه وشي په میموري کې به دا یو آبجیکټ جوړ کړي په دغه باندې به لیبل څه ولګوي ټوټل به ولګوي په دغه کې به میموري ریزرو کې په کیلومیټر لیبل به ولګوي میموري به ریزرو کې هار به ولګوي دلته به کنسټرکټر فنکشن به پکې وي ورسره شو فنکشن به پکې وي ورسره به انپوټ فنکشن به پکې وي ورسره به څه شي وي ایډ فنکشن به پکې وي اوس دا ټوټل سره مو څه وکړلو کنسټرکټر په ترو باندې خو مو دا میموري ریزرو کړله په ایډ فنکشن باندې دلته الریډي څه ویلیو کاپي شوې ده په شو فنکشن باندې د ټوټل په د کیلومیټر کې چې کومه ډیټا ده دلته 4 شی راغلي کیلکولیټډ ډیټا به راغلي دا کیلکولیټډ ډیټا مو ته په شو د ټوټل ولا شو کا بیا څه شی وکا په د شو باندې مو سره چې په د ټوټل کې کیلکولیټډ چې کوم هار ولا ډیټا ده دا ډیټا شو کا نو دا به مو سره څه وي دا د انټرنلی د دغه دواړو نه ډیفرنٹ ده ځکه چې دا ځون له ډیټا دغه کې سم ډیټا ده نو دا سم ډیټا به مو ته څه وشي دا به مو ته ډسپلی شي دغه نه بعد که زه وغواړم یو بل آبجیکټ واخلم او زه څه شی وکړم زه ورسره دا ایډ کړم نو زه په دا ایډ فنکشن کال کولی شم عام ورته وښوم فار ایگزامپل دلته زه راغلم ما په ټوټل باندې شو فنکشن کال کړو نو په دغه باندې به څه وشي په دغه کې چې کومه کیلکولیټډ ډیټا ده به مو ته شو کړي اوس یې وکړه فار ایگزامپل مو کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد راغلم دوه ځله مې رن کړلو ما ته کیلومیټر فار ایگزامپل مو 13 کیلومیټر په څو کې په 8 غنټو کې تیر کړل وی خلا چې تو 13 کیلومیټر په 8 غنټې کې ټریولینګ کړی دی بل چې شی فار ایگزامپل 120 ما انټر کړلو په څومره ټایم کې دا په 40 غنټې کې انټر مکړلو اوس دلته وخلو چې تو مطلب دغه چې کوم یوزر یا کوم هغه آبجیکټ دی دغه آبجیکټ 120 کیلومیټر په 40 غنټو کې سفر کړی
اوس دغه ټوټل څومره کړی دی نو 13 ضرب 120 133 او دا مونږ په ټوټل سره کوم یو فنکشن کل کړی دی شو مطلب دا چې په دغه کې شو فنکشن شته ځکه مولا دا ډیټا راکړله ما ګوره که خیال وکړو په ټوټل سره څه شی لیکلی ما دلته داسې نه دی کړي چې دلته ما څه شی کړی دی ګوره دلته ما دا شو فنکشن په دغه آبجیکټ یا په دغه باندې نه دی کال کړی بلکې په دغه آبجیکټ باندې چې په دغه ځای کې ما جوړ کړلو په دغه آبجیکټ کې که دا فنکشن نه وای نو دلته بیا اول ما له ایرر راکړی وای ویلي به دا کې خو صرف هغه ایډیټ ډیټا ده ایډیټ ډیټا پکې صرف نه ده بلکې کمپلیټ فنکشن دی پکې دا فنکشن کې انپوټ فنکشن هم شته اوس پې دلته درته زه وښوم دلته به څه شی وکړي دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل ټوټل ډاټ انپوټ مې کړلو و دا نه بعد مې څه شی ولیکلو دلته مې ولیکلو چې ټوټل ډاټ شو اوس پې ما سره چې کومه کلکولیټډ ډیټا وي هغه به وورایډ کړي په څه شي باندې په دغه ډاینامیک انپوټ باندې اوس یې ګورئ څه ایرر به ماله نه راکوي ښه دا چې کوم زوړ پروګرام دی چې دا ټرمینیټ کړی نه کمپایلیشن کې به تاسو سره فایل پرې نه کمپایل کېږي یا ما ختم کړلو کمپایل شولو کمپایل نه بعد منن کړلو فار ایگزامپل 12 په 3 غنټې کې بیا مې څه کړو 34 په 2 غنټې کې دلته هیڅ شی وکړو دا ټول یې وخالو چې دا 46 په 15 غنټې کې ګوره 12 جمع 34 46 او دا 3 جمع 2 5 په 5 غنټې کې خو بیا یې څه شي کا انټر کا ډیټا فار ایگزامپل ما ولا وکړو 130 کیلومتر په څه شي کې په 40 غنټې کې اوس یې څه شو کړو دغه ډیټا اپډیټ کړه کنه دا کوم سره مو کال کړی دلته تاسو وکړو دلته مو ټوټل څه شي دلته مو دوه پیره ټوټل کال کړو یو پیره مو سره کلکولیټډ ویلیو راوسته دویم چې مو کومه ډاینامیکلی ډیټا ورکړله اټ مین چې په دغه کې چې د څومره انپوټ فنکشن دی ټول د کمپوننت دی چې کوم ته وغواړي کا ایډ فنکشن وغواړي ایډ یوز کولای شي کا انپوټ وغواړي انپوټ یوز کولای شي او کا شو وغواړي شو یوز کولای شي نارملی په دغه کې مونږ څه شی وکړلو چې مونږ په پیرامیټر لیست کې آبجیکټ پاس کو آیا دا آبجیکټ واپس د کالینګ پوزیشن ته مونږ از ان آبجیکټ ریټرن کولای شو نو مونږ په دغه پروګرام کې وکړو چې دا مونږ ریټرن کولای شو نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې وکړو